Caravena da Zama, Caravena da Zama, Caravena da Zama, Chitalela da Zama. معلوم کا تالا دے دمار بچی لسر نہ چکونے لگتا ہمیشہ بکتی لنڈ سبلا پکی نوے منگ سر بوجر کی دعا تھا ناس مکھ نہ دانی کب لے کم
لالا وسیمہ بچے خدا بچے جس طرح آگلے تو بڑی امور اور دخوا خدا پس اس طرح کے رنگی شوئے مورے زی تاثر اللہ اس کو چی دنن نپس بزدہ سی اس کار لکو چی تر او بابا پی خبر کی گئے بابا وسیمہ بچے نزوان اولاد غم دا غر من دونی دا بڑا مورا پیار ملام آتی ہے خدا بچے چی تب یہ ناسی کارون چی دا ماں پی ملام آتی شی مدا جی دنن نفس بزد آسی اس کارون کو چی تاوس تا پی تکلیف تا بس بچے افسانی بچی تو ولی داسی والا ورشا ہم لدا سے ترخی ہوں دی چیر پخی زو جماعت تزم مسکوم چی راشم کنا نوزو او وسیم بیوزی چیز کو بیر خدا بابا زو جماعت تو بردم ادرگی بابا جی زد تاس تا بسیم جیل کے مردار شوی خیر دی دلبر خان سنا خبر یہی او کد اجری پکوٹ کی ناسی تش خنداگانی کوئی قربانم شم رکا سالاریا خبر ڈوڑے را تمک دا سست پیرا خبر دے رہا اڑے قربان دے شم دل بر خان سا خبر ہے او کنا اتر برم دے جے نہ رہو تو اتر برا وسیم دے جے نہ رکھ لاشو تسو سالاریا دا خو لاڑے را سزا پاتے وا سالاریا لالا تسے سے یلو آیا چرتا گپ خو بنے لگے اے قربان دے شم دا زین خبر دا گپ نوی ما پا دی خپلو گنانگار اولی دا بالا دا مصیبت خو بیار آگئی دا سر بوسکو ما دا زان سر دا وعدہ کرده دا چه دا محتابی دا نسل دا جرده با دا دی دنیا نو رکوم لالا تا غصر خو زمون روغ شوی دا چه سو سرو دا غی ارسنم خلاص کرده دی نور تی نسو واره ما دا زر دا جر توزی ما دا غرم را دورونه خوڑ دی دی دا پختو کانه پسین که نو رسی گی تر سوچ می محتابه او وسیمه دا خور لاندی کڑه نی دو بابا پا غلطه گرمو او خیرالا خیرالا بابا چند گیرو مڑا سالا ریاب لندا او آسان خبر کوا قربان دشم تاسو ته خو خپه دره چې مهتابي په کاسیرې ښه خواسړه کړې ده او اوس یې د ځان نه اوږدې تسبیح پیدا کړې دي په تبلیغ کې ګرځي خو وسیم هغه وسیمې پاتې نه شو اوسپنه به په اوسپنه ماتو هغه څنګه چاچی
زیر حیی دی مبارک شا ستا مبارک شا خوار مشی دلبر خانه بخیر آنی آمانه بخیر آنی بچیر بخیر آنی بچیر آمانه بخیر آنی بچیر بخیر آنی کینه کینه سنگه ای پریده مهتاب کاکا دستانه خفیم مانا خپے بچی خو پسو کورا کنا کاکا زمار اثر زوی دے جیل نہ راوے او تازہ خبر قدر تم نہ کم ما تا پتہ رہ تما نہ وسم خپے ما پر دے گن یاو نہ نہ دل بارے بچی داسی ہس خبر نشتا وسم بچی میں داسی نہ سا پر اگی گیڑو ستا سم نکڑو بچی تو پر دا خبر تڑیا سما خود ترس وی دے پل وی دے میرا سکو خیتا پوست راغلم بارا تو ہے چی اگا وسیمے دے چرتا وسیم کو چیم جدو بینی نبی آگا تبر سوک نخ کاری وسیم تاسو نروان دے اگا ور پسی رالو و بے خبر چرتا ور سر لارو یہ زورا وری تا دا خبر پریک دوا ورشو دا سی خگون تا چی پخا کر نچا چینا لگا تلوار می دا بیا بچے و لراش یہ زورا ورانو دا چی خوبا دیس کلی و وقت مازی کردی کاغا زمون پل کور دے اللہ نے خوشحال رکھا بچے بابا خم خا جی اللہ پمان بابا خم خا بچے تن جسے بیل غاری نو لگ زرو آیا کلی سو براشی اوہ افسانی نو خود دم رہے رہے گی بس والو نو پا منتو نو ادھر ترو گوارما اولا راگرے نے چی بیادی دخولان دے اور بلی ڈیر نخری مکوا زرد زر حلو آیا چتا سوی ہاں ہاں دارا تو ہے افسانے چھے دو مئی نیوزے شی گرا مستا مخل بھی بیو بتسو مونگا تر سو پوری پٹ پٹ ہونے کو امجدہ تک پل مور راو لیگا مونگا را زمام دا خیال دے افسانے ولی چھے وسیم زمان یار دے اسے نا غزم مونگ دے منی نا سبا سے قصہ جوڑنے کی تا دینا مخ کی چو دنیا زمونگا مینا افسانے کی تا مخ پلکا اسے افسانے ستا سو فیصد یقین دے ستا مور پلار با مخ پل زمگر قبول پورا سل فیصدہ
ماریا چه سنگ با دما تابیزوی پسٹ را خلاسه چه داور میگی مات چه ور میگ قربان دشم خان زمینی دام ده هر مشا او سوک چه زان سر جالی علومو لگنا نو آغا ده مینی دام تا پخبلا رازی پخبلا زبردست چراغلے دل ربا د ماتا بیز وی د خپل مین په دام کې داس راگیر کا داس راگیر کا چې اډو رپونه وای سپوښوي وهان تاسو هو سلام ابيله د وسیمی کار په ما پرې دی تاسو تش تماشا کوي چې زور سره سکوم دل ربا وسیمه اوس هغه زوړ وسیمه نه دی ډیر لویه منصوبه بندي بغواړي زما جال مسوبه بندی نه اتفاقات غواړي او اتفاقات دل ربا پخپله پیدا کوي پخپله قربان دشم دل ربا چې وسیم ته دا پتهونه لګی چې ته زمونږ د ګنګ مرګری کار بدا سکے داغه پیریان هم نه خبر نشي او بیا هغه ته دا پتهونه لګی ستا پشات چا لاسته وا قربان دشم اله ته بدل امبو چل نه کي او بیا ما ته خو پتا ده چې څه کول پکار بیا دا والا خپل ښکار تصویر واو زبردست تا خو سمې رو دی رو سمو بچه دا ډېر ښه وشو چې ته به سمه لار روانې زه خو بس ملار راوړې دم کاکا خو یقین مې نه راځي چې دا دنیا په مات لو ته پری دا سم ملار د چا د پلار ده او کاکا دا دنیا تا تر نه مالو کپ مزه مزل کې نو خلک وایي چې ناراض ده او که تیز مزل کې نو خلک وایي چې مست ده په یو کې دنه پری ته په دنیا شړک پور ده ته د خپل مور پلار خبره منه او دا غو خدمتونه کوم ته ولې به سورہ کې ګدل برخان ته وسې مې مات پرې ده ازاو رو دشمن ار سړی وژنی او زبد لگو سیمه پشاتو وژنم پشاتو سناریا تما تابیز وی متا سولار روان کا تینو دنیا دوانا برباد چی دوانا ہلو السلام علیکم او شتب مو خلین خبری و سرو کا ہلو ہاں ٹھیک دا ٹھیک دا مال بزا درواز تو خطا تا خو پتا رکھا نا چنن سبا حالات دیر خراب آو زا ٹھیک تا مال درستو سطر خکو والی خود د پولیس ناګه بندي زه په زړه کې دلیدا وزای رانم سبق یې هغه فکر خو زما بس ته کنا چه سبق که چېرې دا کار مونږ د لوبانه واخلو څنګه به وي لا لا سالاري مشوره بده نه دا او بیا سیم پولیس والا سوال جواب کا بیگالا گودام تام لاہور ڈاکٹر نہ
راپاسا بیبی راپاسا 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 نہ جی نہ دیکھ رہے احسان سے خبر آ رہا جی زور زما ایسے جی تپوس کے تاس نہ کھولو تو خپکی گئی نا نام سے دیں زمانوں شہناز دے بولے نہ جی نہ بس ایسے تپوس میں کھولو خدا جی شپا پسر رالا زدہ نظر خدا پاما منڈی چڑھتا گندی زبردست تو خو ماتا سے ڈیرہ زورا ورخ کارا شوی نہ جان نہ پہچان میں تیرا مہمان نہ ماں خستانہ یہ رو شوا اے تانا زاد تانا لگی خیر دیکھنا چشپو کم سار با پا وقت زم نا پل کور تا خودی جلی نشم بوت لے پا پلار با می بینیٹی ہو اجنے اہ رشتیا زمان یو مرگر ہے دے آگا کر بلا شو درازا دیرہ خدا راز لاس نہ خمیو گی سکنا چرتا رو کا نشم اللہ چرتا مار روپ نکی آپ اکثر چوتا چوڑا خوش رقم وسیم جوڑے آگا سیوتے دے لادا خوبا نہ دے راپا سے دے اے سڑیا بیگانا وقت آگا لے دے پریدے چلے گا را مکی نا تو تا تے تپو سنکو چو بیگای پس دمرا نا وقت اکو آخو ما تا سو دیر لیا کسے ہو کا او تا با کسا باورو کا ہاں باور میں پیزے گو کو زمان زیتا پا دروغ کسا ملائی گی اسی خزی تو وے استاد از وی گوره اسم ما تا ٹک نخ کاری بس بس زمازی پوریس بیسن خلی آگا ٹک ٹاک دی اے خزی چی آگا ٹک ٹاک دی کنا نو دا تصورو نا زمان پا تانا کی لگی دلی دی لکا دا خدا چی چاہو نرے دا این خدایشتا چی تصورو نا خوسم زمان پا تانا کی لگی دلی دی ولی بابا خیر خودی دا زان سر سر خبری کی دا بچی خبر خو میں نکولی بچی ذکر میں کو تو صبر کو بابا زتا لے چے روڑم لو ایش بچی لو ایش نہ اوکھ رہے گا نا بولیے تاسو خوب ڈیر شیپ کے پڑے پڑے
ډیره مهرباني مالدان خل کرا کو زبر در نو سلاړ شم ٹھیک شو اے خدایا سلاګه کلا شو کر دی الله کلا باندې دار ز خلال کی اجی نه اب اسی ماته سره خبره کوله کو تاسو به ومنه یو کنه س خبر وای وای اور سب باندھے والے پوئ کم اور راس ساتل پکے بے شک تا خبر اخو کا کنا مطلب امیر صاحب را نو ماته خدوی خمیره ممی کی اسه ته د امیر صاحب نه دات پوس کوکا چې په کوم مذهب کې مینا کول ګناره نه نو توس خامہ خامہ او بلار باندې وجنی زماره خپل کار کوا صبر دا محبت دا تمنا دا زمان
مطلب دادی جزما پلار اور بیٹو پکیو چتی کی استادا نور نسلم ختم کی نہ دا زڑ سرا نہ تا جنگ جگڑو نہ بمسا تے زخو پروغا کم ستا رشتے تا غلب خستا پلار دیر سیان سارے دے دیر دولتی را ترا کو خستا زمینی دولتی را ترا نکو زما پلار تا ستاسو اخور معلوم دے پوشوی دزڑ سرا تا کنڈے مزے زما پلاس کے دے دے زربون خلے کخیری شاباش دل ربا شاباش زلن تھا دے خوش آلہ کر جو دی مالک پہ حفاظت پر زیتا ہو رہا ساو او پل دی وسیمے پہ زیتا جو غش دی دوخ کارا اکڑل دوا قربان دشم دل برخان کم مور چچ نفت کی گی کنا نو آگے دبا دمین بارو تک دی دمین زبردست سالاریا او کو زمائی سنن ما تا ملو شوا نو خبر زکا زما دا مور اپریشن دی ولینا ولینا دا والا خپل امانت زبردست خان زدن نوس وزم مت اجازت دی بالکل وہاں تخپل کار نہ کرے خان زما کار پما پریدا تھا اللہ پامان
خپل کار د سترګو په رب کې او خپل سترګو په رب کې قربان دې شم خان قربان دې شم تنگ شو میں چپام لگا لگا شہزید آپ وسیم لے اور بلے حضر سے ہمیں مدد کرو شکر دے رورا چپا آگا رستے بھی گلنو بس بس شرور دے رہتے ہوئے بیا بدا احسان خبر آنے کی سکا ہوئی ماس رہے ہو کب چیز کے خوشت بدائی بل بمون ورکو خدا تسنگ تاس ہوئے رازے کی چال ورزو خدایا داغی د شر نمونږ او ساتي یا الله زمونږ د شر ناغي او ساتي یا الله مونږ ډیر ګناګار یو خدای زمونږ ګناونه معاف کړي یا الله په پوره دنیا کې د دین هواګانې وچلې یا الله ته غفور او رحیم یا الله هدایت ورکول ستا په لاس کې دي یا الله مونږ ګناګار یو خدای زمونږ په خبرو کې هغه وزن نشته یا الله نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کومې د خیر دعاګانې وغوښتي خدای په هغه کې زمونږ ایسو یا الله کوم شر نه چې پناه غوښت یا الله دا غي نمنګ پناه راکی یا الله کفر مغلوب کی یا الله اسلام غالب کی یا الله نن په مسلمانانو چې کم زوال دی یا الله دا زموږ اعمالو د وجه نه دی یا الله ته پټولو باندې خپل رحم وکي یا الله ټول خپل لار کی قبول کی یا الله ټول خپل لار کی قبول کی قسم پخرے کے سڑی زامن خوئے اے لکا کہ کم یو کس گندہ گری کئی گا نا نو باری اوباسا یار کتا بیادر چاپ پلکے اخفر خیدہ چا قارے مالا سر بیدا سر پشاننی والا کدا خو جوار گردی آسی گندہ گری کئی لگیا دی مائی کا کم یو کس وانے کئی میں باری اوباسے خوار شاہ لکا دا ورڈا بھی تو بیا سکتا زمان پا خیال جوڑے چرتا نوے ڈالر آلا السلام علیکم بچے مشر شتاب زمنگ ہوتے ہوئے رازی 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 والا کا غلامیا گندگیری بنا کے والا ڈوبا کاوا بس دوستانو څنګه چې تاسو ته پته ده الله تعالیٰ دا انسان د ډیر مختصر وخت لپاره دی دنیا ته رالی او دا دنیا په مثال د یو مسافر خانه ده دلته چې کم وخت دی تیری ادم مسافر په حیثیت
او دې کوم اعمال کوي دا اعمال باندې الله تعالی د اخرت جوړي او اخرت په پی خرابې الله تعالی دا انسان را لګلې دی دنیا ته د نیکو اعمالو د پاره دی او د دې د پاره را لګلې دی چې دې په دې دنیا کې څه کړو کی چې په هغه ځای کې دې ته دا اجر ملو شي بس دوستانو څنګه چې تاسو ته پته ده الله تعالی د دې معاشرې د پاره او د دې وخت او د حالاتو د پاره به پیغمبران را لګل خو چونکې د خوږ نبی حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم نه پس بل نبی نه راځي دا کار د دې امت په ذمہ الله تعالی لګولې دی نو دوستانو په مسجد کې خبره روانه ده تاسو ټول ته دعوت دی چې موږ سره نغ لاړ شي او هلته کې د دین یو څو خبرې واوري او د هغې نه پس انشاءالله تاسو خپل حجرې ته راځي مهتاب کاکا دا تبلیغیان دوستان دی وسیمی پسې مې بوتلې دي او کنه زمونږ دندې خرابېدو دپاره دي صرف موږ پسې راوستل استغفر الله استغفر الله دا څه کفر غره دا خدای قهر مده باندې نازل شي زازا مهتاب کاکا دا د تبلیغ خبرې دی پهل خپل شرابی او کبابي زوی ته وکا شروع د خپل کور وکا بیا بل توایا بل تو مسئلے کے اخپل پہ حملے کے نا مہتاب بھائی نا زمون کار دانہ دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا طائب بخار کی کانی خوڑل وین مبارکی پا پانو باندھ را لی واغی دا غی دا پارا دا سے عمل نہ دے کرے زمون کار دی خلق اللہ دعوت ورکولی نور ہدایت ورکول دا اللہ کار دے دا اللہ کار دے زخا دوستانو ڈیرا ڈیرا مہربانی زی چیزو Oh.
خبر پری دے او بابا اسپتال تو رسوے خبر اپ پوچھو کنا دل ربا پویا چم دل بریا بس دا دے ورا نن کوس چتر وای او رشتہ کا کدی وسنے صدر تو ما یار ڈاکٹران وجه بابا جی کو علاج باندې بدل کرو پہلے اس دور کرو پہلے کمارا او یا واخد اخوڑے رے پیسی دیا اشتا ماتا ہوا پر یہ کور بسو دور پیسی رانی یارا اسی ماشنا زبر تو صرف دعا کرو رہا وسیما عجیب دا تاس خود اخپل سخت انچاتا نوائے تا خود خبر شم نوس اسپتال تا در روانا دل ربا وسیم نن سبا میں زون پڑیر رام نوڑ باندے والا رہا تا دل اپنا پا پرشن پورت بھولا کرو پائی لے یہ داس دمرا غٹا خبر اخونا دا دا واخلا دا واخلا بھولا کرو پی دی خپلا مسئلہ پی خلقا واخلا دل ربا زبستا دا احسان پیچھا رہے ہیں زمڑ خو دی پدم لے زوی احسان بدرا باندھ لے اے سریا تے سینا نہ شکر خبر کی بس ان کار سری سمنگ اولاد دے اولاد اخبر مور پلار در دی گی او بو پڑھن دی بھی سن اولاد پتہ خلق پتہ من برداشت کی سنگ ہے بابا او دا مخترانا بولی وارا او سم بچے اولاد خوب نوی دا گڑی گون دے کلک سیس چی جی چلے پسی نکی دا سرد چلے پسی نکی بچے کدا ہو رب لازل دا اولاد نی کنا خود اولاد مینے اولاد میں نے موم کی بچی لکھ دم مومو کی بچی اس میں بچا آزمان پریشن دے پارا دے تمہیں پیسے کم زینا رو ابھی تو واپس پیسے کو بچی بابا دا جنیا دا چاچے مالا ستاسو دا آپریشن دا پارا پیسے راکڑی وسیما بچی تو جنیا سنگا پیجنی تا ډیر وګدا کیسه ده مور سالاریا ته ما پورې لګی سار شاه زما دې خاطرې سره سکار دې زبیا رازم قربان دې شم لګ احتیاط کا وګوره
توپ نہ پوئی گی تا تما یو زلوی کنا چی زما لار کی مودرے گا تا دا لار خبری کے ظالمی او زدی دا زرپا کور کی ساتم دا زرپا کور کی خو زبا تا دخپلی کسی سپیم قبول نکم ما تا پتا دا چی ستا غنی بی مہارا اسے کی پیزوانا چول آسان خبر ندا زکا خو می تر سر دا لو با کری دا ولی وہ ارے دے سر چھ بالکل انہیں ارے گی تو زما خبر ہو منا نظبست رور او پلار تدا تصویر نہ خیم ولی وہ ارے دے سر وہ چھ بالکل انہیں ارے گی کتا زما خبر ہو منلا نو خیر دے زبدا تصویر نستا پلار اور روتا نہ خیر تو سمر پریوتی انسانی چڑ کری پزور کبل واڑی و دا بدری جمال کشر خورے دا تا دا پارا کلی سب چی خارونا با مران کم خارونا خدا را تا ویا چی زما پا خبر دے سسو چکو خوز سنگا یکین اکم چی داغا ٹولتا سورو ندی او یا تا ماسارا بلا سدو کا نکے اے افسانی تو زما خبر ہو منا تصویروں نہ بس ٹول سردا نیگیٹو درکم دا زما تا سارا وعدہ دا ٹھیک دا ما تا منظور دا خو تبا دن مخ کی با تس دا سے رکت نہ کے سبا سبا دلتا ستا انتظار کوم اتا تصویروں نہ روڑا خزبوس لاڑشم سوک منی بینی خدایا چوز دس خبر شہناس تا بخلص سنگ راو شہناس خبر ہمیں پزلہ دا خو اس تو خبر دا وہاں ہے کنا او خواہ ترہ تخبلہ خبر ہو کنو بیادہ لازم یو خبر ہو خزا ٹھیک دا خوال را دا تخبلہ خبر ہو ہلو دا سوے خزا ٹھیک شوزہ دا زم قربان دشم خان نن خدا ننگی گل گٹیس پڑی خدا را تو ویا چدا پسو تمرا خوشحال ہے سالاریا بس نن با میرا ٹول عمر ارمان و رجیب نن زماغ پی پس بکناب زب پا ہوا ام سالاریا پا ہوا ارمان و رجیب قربان دشم دس ارمان مام پوئے گا کنا سالاریا دا خو بدر تزر دا ارمان دا پورا شما جانا نا
نور خبرو سر بیا گورو ولی نا ولی نا دزڑ سراب دا والا تصویرونا اون نے گٹو وے گورا خپل تسلی پیو کا دلاورا تا دې ته سرونو بار کی یا سما په بار کی چاته سویر خونه دی ګوره رښتیا وایا و د زړه سره دلاور هر څه کوي خو د مینې په معاملې کې دروغ نه وای اوتریګه اوتریګه افسانی بس دیران نشتا کہ پدی ٹول کلی کی بھی بدنام آنے کی نو زمان امبم دلاور نہیں دلاور آہ!
تلی وا تپس نورو کو سنگ راغلا سنگ راغلا تخم کو موری چاچا زمان دا معصومی خورتا حال کرے قسم پختے کاغا خلق رانا پخ پلو خپو کرسی یا سریا انہوں نے خوچہ سر زیادے نو کرے ان سرہ تمہیں غٹ ظلم چاہو کو چاہو کو خزی اولاد و دولت دوارا ازمیخ پنے دی خدا سے موقع زمان نبی کریم دا صبر او دا تحمل تلقین کری دی قرآن پر توائے جانا ماں دوانا خیر بوگو حلاریا سر تر سر زما ضرور قاتل معلوم کا کنی دا کپرے میں پڑک چوئی قربان دشم خان زما خدا ماسگا کار نکی یو خوا دا کشر خان قتل بل خوا دا وسیمی دا خور مرگ او قربان دشم خان بیا دا کلی ولس سنور نور خبری کئی رمی سر پی مخو گوے وسیمی خپل خور دلاور سر لی دلیوا او دوالے اب دب کل اب دب آ خبر رختیا بھی نوسی میڈیر جاتے کڑے ما با دلاور لا تا میں تابیلور غوستے وا پا دیکی دا دوانا دا قتل سو قربان دشم خان تادی با نکو تب شیش پا کو نو بیا با سکدم خلو پرشتہ نہ جوڑے زما درور سرے تعلقو تعلق خبردار کبزے میں خبر دیکھا خون بدل پتے کے بات یارو سر تو خدا نہ پا رہے یار کسی نے واڑے سر پتہ خبر گاڑے کی رہے یار کوئی بل قدر شاہ دو بل سخنا پک پلے نکارے کئی گور بور سرا رضے لگا صحیح صحیح ماں تو معلوم ہے ماں تما کا خرم معلوم دے بس اسی میں بچے بس بچے جنگ جھگڑے سے خوش ہی نہیں اسے چیز اس پہ راجا
سیمه باندې نن کدا دنیا رواني کې او آبادی کې نن بشه ناشته د خپل زړه راس پړم ترالی او دا سړی څوک دی وسیمه دا کامران دی کنه زړه ته بنانه وسیمه دا ولې پتا سو شو نه هیڅ خبره نه ده کامران په خیر راځه وسیمه زه ستا ډیر شکر گزار یم چې تا زما د خور مدد وکړو نہ نہ داس اس خبر نشتا خدا زدا نہ سو وسیما تا مال خپل خبر او نکلا زما خپل مخنو کار وشناز او ما ویل کې شي شما تا استاد وجو شو ظالم کته انسان وی خپل کور ته دکته نو موږ سره بد ظلم نه کیته سره بد ظلم نه کیته کاکا جی دغه د وسیم غریب څه قصور دی د چاچی د مرګ نه وخت تر د افسانې د مرګ پورې ماته ټولې د یو زنجیر کړی ښکاری ہم جدیا دی خلیل بدل اکبر غولے جوڑ کی ایک خبر لا سوچ کوا نو بیا خبر کوا ولی ولی دشمنی گورے ما لڑے رکھ پتا دا استا شارا خانانو طرف تا دا خانانو سر بدرا تا نینج سالریا بدی عرصے کی دا ہوئی قصور دے دا ہوئی دا ہر سے دل بری دی کڑی قربان دشم وسیما دا ہی خزگوی ورکم چدا ترور دمر پورز ہی خار تلیو او بیا اختر سے پٹ میں اڑنے دے پتہ بے ہو لے گی دے مطلب دا دے سالاریا چے سوکشتا چے پکرم تنور کے پورے کئی او هر څه زمونږ غوتا راخلی چول غواړي قربان دشم خان حکم د بلاس ویری چې زمونږ په چال کې مونږ کې باسي سالاریا ام دې دې ته دومره بکواس وکړو او تا و تا کتو په غزې دې په داخله نه ماتوله و قربان دشم ما په مخ نه دی پریخه خکر کر مې ورته ویلې دي دا خو به مور بیا ډیر نر فرزن روړي چه داز مرو پخلے کے لاس ورکی داز مرو دا چار سوک دے
خو زمون په خو شا کې دی او ماشتر مین لا لا بل سوخ کاری سالاریا دا دی سوئی اسان پختو آیا سوئی الگواری قربان دشم دلبر خان دا وقت دی لگ را دی خواکا زمونگا دا ماتابیر دشمنه مورتا پتا دا کسنگا سالاریا زیٹی کوئیم کنا قربان دشم خان غشه دی بلکل پا نشانه لگی خبر وسیم بچے خبکے گا ماں سماستا سر ہو خبر سرا زما سر سیما بچے خبر داد اچھی سالاریا دیکھو راشا باندشم وسیما نن سبا قاتل اکثر دا مقتول دا جنازے پڑھن بھی سب کے ولاڑے یار سالاریا موسم پہ یقین کی ناراضی چھ دار سے پسوش وسیما بچے تدی پا مزغو دمرا بوجھ باچا لار غم دی جوڑ شی نو بیا بور سر دور زبردست وایا کنا بیا دې سحر ګټ شوې دي چې دا سه بي وخت دې روغتمو دل ربا دا سه ښکاری چې زمونږ دا راز با تر ډېر ساته پوری راز پاتې نشي نو ستا مطلب څه دی چې دې علاقه پرې خودل غواړي علاقه به پرې دو دل ربا اول دا کسانو سے چل پکار دے سوچ پہ خوکا خانان گوری خطرناک دی دل ربا مرگ نہ پڑا خطرے ہی ساری گی اور نہ پلویا تا خانان پتے باہر حال کٹ کول دی اور دا کار با تکے
زبردست تا ته دو کیسونو پیمنٹ هم بکایا پاتې دی او بیا زما لاسم نن سبا ډیر تنگ دی او ظالم لوری تا پا دی دمرا پیسو کیسا دلتا مانا لی اول تا خانان تروڑی نو بیا زما کار تا مگو رکنا تر نن پوری چی تا کم خکار کردی دی ما دا تا میدان تا کردی دی ما سوک با دی نمانی دل ربا زخو دی پا پخو کانو منم بس دا خیر خزمت میں اوکا تا تا بستا پیسے کیش ملاوش زبردست دغه سی خبرې کوا بیا زما ټلیفون انتظار کوا قربان دې شم خالد الربا من بدل نو سلاش یا خیلی وی علامم انتظاری زیور دے علام ملشو کشر خان دلوبا داتا سوکڑ تا دی دنیا یو معمولی فیدی دا پارا تا زان لاغ جہان پارک او دبل دا پارا دی زان لغاڑ درا نکڑا زان دی دا جہنم دا اور خوراک دلو با تا دا وسیم ماسوم دا زلک کابا لوٹی لوٹی کڑا دلو با لاڑا شا وسیم تا ٹول حقیقت خکارا کا کی دیشی چی دا زمیر او دا زلک دا بوج دلک سپک شی پدے بدن اللہ امراضی شی هو سیمم لاړه شه دلوبا لاړه شه لالا جی زمون خود خاندان جړې ختم شو ټول نسلم ختم شو آخر دا بس کی وسیما دشمن ماتم خمالن دے تاتم وجنو خو بے وجنو و دا وجنو نا مخ کے باتے صرف دمرا تا پوسکو جا آخر ستا منگ سر دشمنی صدا نانا راجی سما وسم یقین نرازی چی دا سڑے با منگ سر دسی کن تو سنگا شو دائی تو تمرم پوی نشوی
وسیما غل لختا ہمیشہ دوکوتی لنڈ وی کغلا پکی نوے نمونگ سر بوجرہ کی دوا تا ناستو لالا جی نن یا پرون دل رباغ چر تک کارشو ہے نا نا دل رباغ دو دریو رضو شے جمارو لی دلی نا دل ربا لاس دراشی لالا جی دے ہوٹے سر بلاس دراشی خیال دی بزڑ کی دس دی گورا ماں تو صفا صفا خبر کوا گورا پدی غلط فہمی کی موسا تو زمانم کو خبر ہے تو غدارے پدندا کی مرگ دے مرگ تو گورا چی زستا دا مخ ندانے کاپ سنگل رکو کتی بشی چلے
ته څه پته وه چې زه یار نه مار پالمه مار. او خیاران وایي چې مار ته هر نسه دي، ته هر رنګ یو هر قسم وي، دا سر دا سر چکول پکار دي. تا ته پته ده چې ګل د صنوبر سره غداري کړې وه، نو هغه ګل له څه سزا ورکړې وه؟ نه ده درته پته که نه؟ صنوبر سره خپل ساتلي سپي دومره وفا کړې وه چې هغه به د اکه سپي جوټه ګل له ورکوله. خو زما ستا نه دومره نفرت دی، دومره چې د خپل سپي جوټه مې پته نه شي پرزو. امجدیا، ته د هغه وخت د ناتار څه خبرې؟ کله چې یو دشمن له نه یو دوست خپل دوست له په مرګونو کې مرګ خوښوي او مرګ یې نه خوښېږي. وسیما، تا لا دې د مار بچي له سر نه دی چقولې، ګورې ورته سره. نه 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 جیله، نه زه داسې زر چرته وژنم. تنه خو لا ما پوره کیسه هم نه ده اورېدلې. بس مسه مسه لمحه لمحه او په خوند خوند وچنه. تا یار نه غدار دی غدار، او د دوستۍ په جامه کې میر جعفر دی. زه خو یم وسیما چې ته بار بار ژوندی کېدلې او تا وچلې. اوه ظالما، چې ستا زموږ د خاندان سره څه دشمني وه؟ اوه اوه کنا، دلبریا تو سیمې پلار سما پلار وجلې وو دا ټیک ده؟ چې په هغه ورځو کې زه ډېر ماشوم وم، خو ما د خپل ځان سره دا وعده کړې وه چې زه به د ماتا بي د نسل لوغې وباسم لوغې. خو تا ته جوړې مور دا نه ویلي چې ستا پلار د ماتا بي کره د غلا په نیت تللی و او د کلي د جرګې ته وړاندې دی مور د روپو پنډه اخېستې وو، د روپو پنډه. خو هغه روغه زما مور کړې وه، ما نه زما په زړه کې د دشمنۍ رې بلې دی او آخر زما په زلمیتوب دی غرغنډې جوړې شوې غرغنډې. آخر دل ربا خود مالا بلاس را ہوستا ایجنی ایسی ما تاثر یو خبرہ کولا خو تاثر بھی امنی ہو کنا س خبر وائے وائے اور سب باندے مدے پوئی کم خو راس ساتل پکی لنبے شرط دے خبر اخو کا کنا او دقشان ما او سیمی ټول خاندان ختم کړ. دا ته څنګه بی غیرت دشمن وی چې د انتقام نه دې خزن بش نه شوې؟ اور چې لګي کنه اوس میا هغه پکې وچو لاندو نه ګوري لګړه کوي. وسیما، د سره به نن د دوانو کار کوو، بیا دا سیار غداری ونکي
دے بنن سوزو یار میرے یار مان خوبے پورا کرو
زبر چاپر خان بنا اس کا ماں بنا اس کا ماں پیچھے جاؤ زلف لہراؤ مست زلف لہراؤ زلف لہراؤ مست زلف لہراؤ شلنگور کا بنگلولا شلنگور کا بنگلولا گل آگے پیچھے جاؤ زلف لہراؤ مست زلف لہراؤ زلف لہراؤ مست زلف لہراؤ Thank you.
زانی مارا ورکللو لانا مارا ورشوا پوی پدی خبرشم یاورانا خبرشوا کارمیزان لو کتو حسی مرچکی شما اسو ما پمینا کی خل تالو گے شما اسو ما پمینا کی خل تالو گے شما Shri Dubi